ارجع لنا قلبي. سلام عليكم زي مصحف الافانتك اللي معتصف حاضر كيم رابط انتدي خبرو كتنغا كولي شو شو يصب فيسبوك كي فالو كو او فاكتو يجري بعد دي فالو فالو كوري بودي اخي تسلو مكتا النخ كاري سنة تولي شو شو سكري او طول ناول كاراشي لو اول بها سوك هامو سواري چا هموک فالو کرو نو هغه به موږ سرچ بار کې فائنډ آؤٹ کړو بس له هغې فالو باندې به کلک کړو بیا به سی فرسٹ باندې به کلک وکړو هر کله چې دا کس چې محفوظ اپلوډ کړي نو ټول ناول به تاسو ته د روهیلې حکومت دا طریقه ستاسو به خوښه شوې وي زموږ دا ویډیو خپل ټولو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او که چیرې تاسو مشکل لرئ پلیز کومنټ وکړئ ان شاء الله زموږ سیمه تاسو سره پرست